د افغانستان له دوه شتو ولایتونو څخه د فوټبال فدراسیونونو مشرانو د سې شنبې په ورځ په کابل کې ناست درلوده او ټینګار یې وکړ چې ژر تر ژره دې د انتخاباتو له لارې د دغه فدراسیون مشر وټاکل شي. دوی د سهار د ټولنو څخه د مرستو غوښتونکي شوه او زیاته یې کړه چې په ولایتونو کې د فدراسیونونو د مسؤلینو بدلول د فدراسیون د مشر صلاحیت نه دی. فدراسیون های ولایت کشور خواهان انتخابات شفاف و عادلانه مطابق اساسنامه فیفا و تعیین هر چیز زودتر تاریخ برگزاری انتخابات ریاست فدراسیون افغانستان هستند. دو، طبق آخرین فیصله جنرال اسامبلی رئیسان فدراسیون های ولایت کشور، هیچ مرجع یا نهاد حق تغییر یا تبدیلی نمایندگان فدراسیون های ولایت را ندارد. دغه ناست په داسې حال کې ترسره کیږي چې اوس مهال د انتخاباتو د ترسره کېدو پر تاریخ شاوخوا یوه میاشت اوښتې. دا په داسې حال کې دی چې د نړیوال فدراسیون د فرمان پر اساس دغه انتخابات باید د دریو میاشتو په لړ کې ترسره شي. په ورته وخت کې د افغانستان د فوټبال فدراسیون سکرتر جنرال علیا خازاده ازادي راډیو ته وویل چې د ولایتي مسؤلینو دغه اقدام پر ځای دی او د یادو انتخاباتو د ځنډ په اړه داسې وویل. متاسفانه وګ به مشکلات دلایل امنیتی دی. وای بدبختانه د فوټبال نړیوال فدراسیون استازي د امنیتی وضعیت لکبل نشي کولای افغانستان، سوریه، یمن او عراق ته په اسانی سفر نه وکړي. یو لړ خاص شرایط ته اړتیا ده چې دغه استازي حضور راوړي. له همدې کبله دوی له موږ څخه غوښتنه وکړه چې د انتخاباتو په ترسره کېدو کې ځنډ راولو څو دوی د خپل حضور سره په انتخاباتو کې د شفافیت ډاډ ترلاسه کړي. نوموړي زیاته کړه چې د مارچ 15مه، د اپریل 15مه او 15مه هغه درې تاریخونه دي چې شاید د فوټبال فدراسیون انتخابات د فوټبال نړیوال او آسیایي فدراسیونو د استازو په حضور کې ترسره شي. سباون کاکړ، ازادي راډیو، کابل.